بسم الله الرحمن الرحیم نن زه تاسو ته راځم د بینک ترانزیشن فارمولې باندې تاسو کار کوم چې بینک ترانزیشن څنګه جوړیږي د پاره زه راځم دلته رایټ کلیک کوم انزرټ یو شیټ نوم راوړم او دا شیټ دی خو ته انتقالوم دې باندې ډبل کلیک کوم لیکم چې بینک ترانزیشن فارمولا ټول نمبر راغلم دلته زه لیکم دا سویل نه سلیک کوم بولډ لیکم چې کابل بانک دا د دې سایز غټوم داسې بارډر ورته ورکوم ښه او دغه نه لاندې راځم دلته لیکم دا داسې دا ټول سلیک کوم دا سویل نه مرچ کوم لیکم ترانزیشن فور دا ایئر فور دا منس آف ځکه کال نه راځي منس راځي منس آف مثلا کومه میاشت ولیکم پکې اپریل بولی کو سا اپریل انټر دا به داسې بارډر ورته ورکړو دلته لاندې زه راځم لیکم دا سویل ټول داسې سلیک کوم داسې بارډر ورته ورکوم دیز کې راځم لیکم کسٹمر نیم بعضې ځایونه بانکونه لیکي او بعضې نه لیکي ترانزیشن کې دا شیان زیات استعمالیږي بعضې بانکونه دا نوم لیکي کسٹمر نیم بعضې نه لیکي خو ضروري خبرداره چې ولیکي بل لیکم اکاونټ نمبر ورپسې مونږ سره کیش ان دی ورپسې مونږ سره کیش آوټ دا تشریح کوم زه تاسو ته خیر صرف ورته وګورئ ول هغه نه وروسته زه راځم لیکم چې بیلنس یا ریمین بعضې کسانو ته بیلنس وایي بعضې ورته ریمین وایي بل ورپسې مونږ سره پاتې شو ډیټ ډیټ مو لیکو دې ته دا بارډر باندې دینه لرې کوم دا به سیف کړو دا ځای سلیک کوم داسې بورډ سینټر ته راوړم اکاؤنٹ نمبر صحیح ده دام صحیح ده دا دې په دې اوس څه کوم اول دغه ځای لږ زر صحیح کړو چې دام لږ ګډوډ غونډه شوی دی کلیئر فارمیټ دونه سیلونه به سلیک کوم بولډ مرج او دا به هم سوچلو کوم دې خو ته به راوړم صحیح شو اوس صحیح شو او دې ته بارډر داسې ورته ورکړم دې ته به هم بارډر ورکړو دا ښه اوس دلته زه راځم لیکم دې کې مثلا مونږ سره یو کسٹمر دی بلال نومېږي بلال د ده د اکاؤنټ آی ډي څه دی بی 9001 2 اے لکه دا د دوی د هغه آی ډي شو مثلا فکر وکړه بی 9001 2 آی دا د دوه مونږ سره اکاؤنٹ نمبر شو هر یو کس ځان ته مختلف اکاؤنٹ نمبر لري خو داسې فکر وکړه چې دا اکاؤنٹ نمبر شو ما ځان ده ولیکو صحیح شوه همدار اکاؤنٹ نوم که دوم لیکه که وم نه لیکه فرق نه کوي خو دا خو ما تاسو ته ولیکو خو مختلف اکاؤنٹ نمبر یې مونږ سره نو دا که چېرې تاسو دا ترانزیشن یو کس لپاره جوړوئ نو بیا اکاؤنٹ کسٹمر نیم ته ضرورت نشته دی نو زه څه کوم دا رایټ کلیک کوم ډیلیټ ته لاړم انټایر کالم ډیلیټ کړه ځکه اوس مونږ یو کس لپاره د اکاؤنٹ جوړو نه ضرورت دی ته نشته دی دلته زه لیکم بیا کابل بانک هغه شو صحیح شوه نو چې یو کس لپاره دا جوړو دې ته ضرورت نشته هلته دا بیا زه لیکم هغه بل ډیلیټ شو مونږ نه ترانزیشن او ګاډ فور the months
the month of June. Da mo tu lik. Bas da tool de kas account number de. B nah nah yo 2 G. Sahi shwa? Da account number de. Khuda kas us mung sara rozana razi baz paisi bank ki tabili baz paisi ubasi. Baz waqt paisi raudi bank ta baz waqt paisi sakai bank na akhli. نوز دا مونگ معلومه اولو غارو ده میشتی و ده بلی میشتی دا لکه مثلا یو پیر دا کس را غی سلو پی بانکی ورکلی تاویلی کلی صحیح شوا او یو بیاروز تر را غی پانزو سروپی بیر تویستلی اول خدا ریمین فارمولا چی شدی ریمین که بدست کارو که چی مساوی باولی که تاسو دا کش این نبا وقت لسه چل بو که ماینس بکی کش آوت یعنی که اون پیسی چی مونگ تر غیل دی نبا ماینس که کش آوت سمره مونگ ناغسته انتر کلی که دا مونگ سر ریمین یا بالنس پات کی آخیر پوره دیج پر براش یو کنٹرول ڈی ب کلک کئ سنٹر تہ بدار اوڑے دامون سد دیکا سر مین دی ڈیٹ بمر توڑی کچ مثال نوال دا ول 2000 یولس بیا دل تراغه دا ڈیٹ خوب زور توڑی کم خدا بتا سو ما روزانہ ڈیٹ لکیلتا اوس سے کم زدا ٹول یو ڈیٹ لکم اول دا ول 2000 یولس دل تراغه دا بل کس مون سرا بل بیا راغه مثلا 500 روپے را تراکڑے او 300 روپے بے بل اور بے طرح کے کیش آؤٹ کڑے ان دونوں کیش ان کو دونوں منگنا آؤٹ دونوں واپس یا ہم داراں کہ مثلا دل ترو سبل وقت راگے کنا 300 روپے 200 روپے نور واپس لے کیش آؤٹ کیش ان کو کیش آؤٹ پیسے داخل نکڑے او پیسے سکڑے یہ وڑے اس بے دام تم معلوم شی چہرہ دا کس ٹول من سر 100 روپے ٹول 100 روپے من سر ان شی ویدو سو آؤٹ شی وی دی دل پردل تر اعظم لیکما دی زکی دل تو وی لیکو کدل تو فرق نہ کیو تو لیکچی ٹوٹل اماؤنٹ خو مسل دل ٹوٹل لیکا ٹوٹل چ تو لیکو دل تا برا شو ولی کیچی ٹوٹل کیش ان یا اماؤنٹ ان فرق نہ کی کیش ان لیکو کا اماؤنٹ ان لیکے سر اعظم لیکم تم چیرا کیش زکا چل تم برا کیش لیکل نو کیش ان لیکم بکے کیش ان دلته لیکم چی ٹوٹل یا نیٹ کیش آؤٹ سمرم ته ان شوه ده سمرم نا اور شوه ده بر لاړه ما کدا سویل نو بیا سلی کو دسی بولډ میکرو او خدای کنټرول زیټ میکې څنګه ها دسی بارډر مو ته ورک دلته زر اعظم لاندې لیکم بیلنس یا ریمین سبت میک دیز کی ٹوٹل کی رازم لیکم کیش ان کی خدا معلوم دار خبر مساوی سمور تولی کی او دا ٹول کیش ان بر سکے دا سلیک خوص بن انٹر ہم داریں گے کیش آؤٹ کی مساوی سم بولی کی اما کا فارمولا دا ٹول کیش آؤٹ برابر قوس من انٹر کلک سنٹر تر اوڑ دا بورڈ تے بده سی یو رنگ متور کو صحیح شپا دا مون سر کیش ان دے دا مون سر کیش آؤٹ دل تلی کو مساوی سم ٹول دا ریمین یا اغا خلو پے کے بیلنس انٹر سنٹر صحیح شوا دا د دې میاشت اوس د بلې میاشت به هم جوړول غواړو که نه جوړول غواړي که نه غواړي دلته یو پیچلې کوم زه دا زومي لږ زره کموم چې یو ځای کې کار وشي که نه تاسو ته معلوم شي پوه شي پی همدا مې ټول داسې سلیک ټول کاپي مې که دلته م پیسټ کړه پیسټ اسپیشل اوکې ضرورت دیته نه شي چې زه بیا غرته جوړ کړم یا دلته نږدې دلته مې رایټ کلک پیسټ اسپیشل ته لاړم اوکې مې کلک سیو میک دا ٹیبل بلک زیر غلط کو نو سے چل میو کو نور ہما کا خبر دا دل دا فقط دو نکی گی وقت چی دا ریمین جمع کوئی دی ریمین سر با تاس سکوئی آغا بیلنس چی مونگ سر پا آغا میاش کی پاتشو آغا با جمع کوئی لکہ زدل تلیکم مساوی سم میورتو لیکو
sum. The cash in na wakhla minus ka cash out. او بیا پور سره جمع کی صرف دا اغبل میاشتی ریمین پیسی دا پیسی انٹر کلک اوز دا فرمولا میں سو چلو کڑا گو روتا نو لاند خوشتا دا فرمولا پس نور خپل کیش این او کیش آوٹ لیکا بگی ضرورت دیتا نشتری صحیح پا دا مون سرا دا بینگ ترانزیشن بیا که بلی میاشت کی تاسو بیا مثلا بلی میاشت روڑوی دا خو مثلا دا کم میاشت جون پسای ولی که مثلا مارچ ولی که مثلا بلی میاش اپریل تو لیکا هارو چلی کی پکے اپریل میں تو لیکا صحیح شو ام داسی دبل میاش فقط س چل بکوی دبل میاش تے ریمین بیلنس کی بس چل کی دا ور سر جمع کوی دا پیسے ور سرلتا جمع کوی لان نور انٹری کوی خپل د سکیگی تغیرات رازی او بیلنس هم مونږ ته معلومیږي دین روس تا زر اعظم تاسو ته یو انوایس جوړوم بل جوړوم لکه تاسو کله دکانو لری کنه د کمپیوټر دکان یا بل دکان کې سامان خرڅوي نو داغه د پاره تاسو ته زه یو انوایس بل جوړوم رائټ کلیک ملته کو انزرټ اوکې یو نیو شیټ مې واغس د دې خاطر مې راوست ډبل کلیک مې کو تولې کوم چې سیل انوایس دا مې تولې کو سب مې لاړم بار ټول نه دلته مې ولي کې چې دا سیل مې سلیکټ و مې کې چې sell invoice if to invoice enter bold me keda andaze me ta takna color work ek kono work ek da khpal khwa khador border me ta se work din land me das da sell me select kedo se merge me ko aw address likam shop address likam che dell computer works صحیح شو شاپ نمبر 32 فلور نمبر 3 صدیق عمر مارکیٹ صدیق عمر مارکیٹ کابل افغانستان دا ایڈرس شو بول دیکھا دیسی صحیح شو دی نرو سدا سلو نسلکو دا مرچ دا می سلکلو مرچ دا لان دی دوارا می سلکلو دا می سلکلو مرچ مرتوالی او دا می سلکلو تمویلی مرچ دل دا سلکم ڈیٹ یا انوائز ڈیٹ او دیزی که راغ نمولی کشی انوائس نمبر دام سلیکت بولد بارڈر بارتو برکو دام سلیکت دیتا من بارڈر برکتا سی دل دا بتا نمبر لیکی مثلا انوائس نمبر دا بروس تا انٹری کهو بکی لان دیزی رازم دا غا سویل نتول دا سلیکو ما دا بیا مرچ کوم لیکم چې آئیٹم ڈسکرپشن سیو می کو ڈسکرپشن بارڈر ورته داسې ورکوم اول خو دغه هم باید له غډو سي دا دلته راځم دا بل لاندې سیل دا چې دا دوره چې دی لږ زر غټوم لیکم نمبر آئیٹم یونٹ پرائس کوانٹیٹی صحیح شو یو شی دلته پاتې شو ڈسکرپشن بیا لیکم یونٹ پرائس او بیا لیکم پکې کوانټیټی او بل لیکم ورسره ډسکاونټ بعضې کسان ډسکاونټ ورکوي بعضې نه ورکوي دلته مې نور ولیکو چې ټوټل اماؤنټ
save me. Dummy tool select bold center. Also chal me karaglam format cell ta alignment da dummy center wa gas baram center de okay. Lekzar da border mutta de border tork. Saishwa. Ha. Dadir aur dusre pe ko don waste. چون دام باید لگ زده سی غاٹو سی دیجی پوری مرج بیکو دام دا سی باید سلیک شی چی مرج شی صحیح شو دا نور لاند سولین سلیکوم اخیر پور دیجی پوری تقریبا بارڈر متورک ٹیکس مورد سنتر در آوست دل دزر آزم لیکی مثلا نمبر وان آئی ٹی ایم چارا نو آغاز چی شو سی پی یو کم سی پی یو دا P4 Intel مثلا دامو ته لیک نور ڈسکرپشن تاسو ته ولیکي دانا په 100 روپے دا دانا سی پی یو په 3000 روپے سو دن دنا واسلې لاس ثاني ڈسکاؤنٹ اوس رکړه ده کنه یو 500 روپے مسره ڈسکاؤنٹ وک مساوی سم د سیم کول شي چې یونټ پرایس زرو کوانټیټی قوس بند ماینس ڈسکاؤنٹ انټر کلک دا فارمولا بس چلو کی ترخی دا پوری پا اپلائی کی کنٹرول ڈی صحیح شوا لان دیدل تزر آزم لیکم نوٹ دا سیل نمی سلیکلو مرج مکتو تمیلی کچھے تینکس فور یور بیزنس here enter anur me bold kurt sahi shu this ki razam likam das sel yo ze kom to likam merge kom total description دیزی که مطولی که count of item net discount net amount bold رازم دلتا لیکن مساوی count قوس شروع ٹول آئیٹیم داورت انتخاب کیو کاغی انتخاب کی فرق اندامی متواق است قوس بان انتر مساوی سم ٹول ڈسکاؤنٹ مساوی سم total amount enter click save the tools this telecom digi pore aura gundal ta file ta print area ki motole set print area as a file ki ukur print preview ki khasta goni ka chap im ki khasta razi ya in one ki khasta gona gaur tor ka bara title ki header ki bul sort work نو دا چې کله انټری کوي مثلا دلته سره راغلم ته ما چیل دلته مثلا دا مې پاک کبیر ته سره راغلم ما ته لیک شهر ما چې شه مونیټور مې خرڅ کړو دا نه دا سره کوم مونیټور دی شپړ اتل سنچا دی پکې مثلا ډیل دی پکې ډیل بلیک صحیح شو دا نه دا په 2000 روپے لستانه مې خرڅ کړو ډیسکاونټ مې سره 500 روپے وته کړو ہم داریں گے دویم نمبر آئی ٹی ایم خرچ کو دا سی پی یو گانی وے پی فور وے ڈیل او بل پروسیسر موشن دا شانو تا نلیکم رازم دامی وہ تا خرچ کو سب 500 روپے دانا لس تانی میں دا خرچ کرے دیکھ میں 0 روپے ڈسکاؤنٹ تروک آٹومیٹک ما تلتا لان دا خلقی چرورا دلتا اول دا یو تینکس مرتا لازی بل وے چرورا تا دو شای اغسطی دی
تاسو یو نیم زر روپۍ منات شوی دی او ټوټل اماؤنټ چې ته باید ورکړې څومره دی هغه دونه دی صحیح شوه اته شپېته زره او پنځه سوه روپۍ به ته ورته ورکړې دا مونږ سره سل انوایس یو ښایسته غون انوایس چې ما تاسو ته کار وکړو.